د جویشیر نه تر پل ارتل پورې د سړک د پراختیا پروژې پیل، د سیمه ییز پرمختګ او ترانسپورتي شبکې د پرمختګ لپاره مهم ګام. د جویشیر نه تر پل ارتل پورې د سړک د پراختیا لپاره د موانعو پاکولو کارونه پیل شوي چې دا د ترانسپورتي وضعیت د ښه کولو او د سیمه ییزو زیربناوو پراختیا لپاره یوه مهمه ګام دی. دغه پروژه چې د هیواد یوه ستره او ستراتیژیکه پروژه ګڼل کیږي، نه یوازې د تګ راتګ شرایط به ښه کړي بلکې د سیمې په اقتصادي، ټولنیزو او فرهنګي پرمختګونو کې هم مثبت اثرات به ولري. د دې پروژې د اهمیت دلیل د افغانستان په سړکونو او ترانسپورتي شبکو کې د پرمختګ اړتیا ده چې د خلکو د بنسټیزو اړتیاوو لکه د ترانسپورت، سوداګرۍ او د توکو د انتقال لپاره اړینه ده. د دې پروژې د بشپړېدو سره به د هیواد په بیلابیلو برخو کې د ارتباطاتو لارې اسانه شي او د سوداګرۍ او اقتصادي همکارۍ لپاره مهم فرصتونه رامنځته کړي. او د دې ډول لویو پروژو جوړول له ځینو چیلنجونو او موانعو سره مخ دي چې باید د دې ستونزو د حل لپاره تدابیر ونیول شي. د دغو موانعو یو شمېر یې امنیتي ستونزې، د ځمکې د تصرف ستونزې او ځینې وختونه د جغرافیایي شرایطو سختوالی دی چې کیدای شي د پروژې د کار په جریان کې ځنډ رامنځته کړي. په ځینو سیمو کې د سړک مسیر د کرنیزو ځمکو یا د استوګنې ځمکو له منځه تیریږي چې دا ممکن د خلکو اعتراضات یا حقوقي ستونزې رامنځته کړي.
سره له دې حکومت او ځایي چارواکي په هڅه کې دي چې دا موانع له منځه یوسي او پروژه پرته له ځنډ پر مخ یوسي. د کارګرو او انجینرانو د امنیت د تامین لپاره دقیق پلانونه، د نوې ټکنالوژۍ څخه د پروژې د مدیریت لپاره استفاده او همدارنګه د ځایي ټولنو فعاله ګډون په پریکړو کې د دې چیلنجونو د حل لپاره ځینې لارې چارې دي چې په پام کې نیول شوي.